تاسو به ګوره سړو ته نه ګورئ. اوس خدا چاته نه ګوري کنه. لا تبرجنا تبرج الجاهلیت الاولى وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. نظر کته کہ چاته ګوره ګوره ما مثال موجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور کے ناس دے و ازواج مطہرات ور سردی آئے کہ حضرت میمونہ وا نورم بیبیان یو د نبی خادم دے شاگرد دے تابعدار وفادار دے عبداللہ ابن ام مکتوم اگر معاذ نبی علیہ السلام لیکن سترگن معذور رندے اگر آگے جی السلام علیکم نبی علیہ السلام بان سلام واچو نبی علیہ السلام اخپل بیبیانو توی استتریان ہو زیزما بیبیانو دن نشے پردو کے صادر کتا کہ ابن ام مکتوم راغے حضرت میمونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ درخواست پیش کے یا رسول اللہ دے خجی رندے دے تمگا نخکارو دے نمگلد پردے کولو سحاجت تے کہ حضرت میمونی تپوس نکول مسئلہ چلتا حل کی دیشوا. حضرت میمونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زمنگا روحانی مور زمنگا مور او د نبی علیہ السلام بی بی صاحبہ اگے یا رسول اللہ دے جی رندے نابینا دے نہ پردے کولو سحاجت. نبی علیہ السلام فرمائل دے خورندے لیکن تاسو خورندے نہیں تاسو تخوخکاری چی دا سڑے دے دیل پار دسترگو حفاظت دوارو جانبینو راغل دے دا سڑو طرفنا دا خودو طرفنا. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. اخپل دزان پردو کئے دیل پار اگا یو عارف دے آیو بزرگ انسان دے اگوی خدا گوید کہ زندر خان بیتر دانجات کے زان سخا وہی خدا گوید کہ زن در خان بہتر. اللہ پاک فرمائی کہ زنانا چی دن دا پکور کے دن بہتر دا زنانا کور کے دن ڈیر بہتر دا. خدا گوید کہ زن در خان بہتر بس محفوظ این دردان بہتر. دا خود دردان دا کنا بس محفوظ این دردان بہتر ڈیر محفوظ دا چی دا پا کور کے دن نہیں کور نا دی بہار تا نراوزی بہار دی پار اللہ سڑی پیدا کردی. مخ دیر خوی ولی ای قوم از تقلید افرنگ عجیب خبرہ کردہ ولی ای قوم از تقلید افرنگ نمی دانند گنج از آن بیتر. ولی ای قوم از تقلید افرنگ وی لیکن دا قوم چرے دے تقلید انگریزانوں کا اور چ انگریزانو تقلید کن نداند گنج را از آن بیتر. یو طرف تا گنج خزانہ دا یو طرف تا یو آن دا آغا گنج دے خزانہ اگئی دا آنی نورتا کم اخکار شوا. سخست خبر کرا ولی ای قوم از تقلید افرنگ. اگر ظالم کو سر لکل دی کنا وی گورا وشپک خزی ندی وی جرمن کے فلان کی کیا لکس مسلمان راولا مسلمان گورے جنگی جمل یاد ساتے آئی بدبخت دام پخبار کی پیش کر دی. آئی وقت کی بامر مجبوری حضرت عائشہ بہار تراوتی وا لیکن سوچ دا پکار دے حضرت عائشہ زمنگ دا نبی بی بی وا نبی زمنگ روحانی پلارو او دا نبی بی بی زمنگ روحانی مور وا نو چې د زامنو جګړې مور راځي کې نه راځي میانستا ها جی حق ده کنه چې د زامنو اختلاف راشي نو مور میدان ته راوځي بیا اور د ازواج مطهرات مور والد امت قرآن ثابت چې النبی اولا بالمؤمنین وازواجه امهاتهم نبی زان د مؤمنانو د زاننا پغیبان دی مخکده اور د نبی بیانی د امت میندی دی نو کہ جنگی جمل کے یا صفین جہاد کے جنگ کے ام المؤمنین تشریف راوڑو دغی حیثیت مورو اور مور د بچو پسلح کی حاضری گی. دیم خبر یاد ساتے مفسرین لکل دا چس وقت جنگی جمل تا
بامر مجبوری حضرت عائشہ صدیقہ بہر تراغلا تشریف راوڑا حدیث پاک راضی ام المؤمنین حضرت عائشہ سترگی سریوی اوخ کی روانو جڑلے چار زکچ یا ام المؤمنین ولی تجاڑے ومنگ دی پار خدای ویل دی چی قرنا فی بیوت کننا کور کے دنوں سے بار مرازے لیکن ارمان دے زماد صحابو زماد نبی دے صحابو اختلاف دے اختلاف رفقول دے پار بار تراوتی ما لیکن بیان سترگی دے اوخ کو نہ ڈاکی وی اسلام تو گورا مسلمانا اسلامی نظام تو گورا اسلامی قانون تو گورا اسلامی حکم تو گورا بیا خو یو خبرہ پورا سر تے اور ساچ پتہ لگی لیکن ارمان دے ما تاستوی کہ دین بان آغا سوک پوئیگی جی چاہ سخص عناد نوی بخل نوی صاف سنی والا صاف دماغ والا اگر راشی انشاءاللہ پویا بورتا ملاوشی سر یو حدیث واورے بیا بس کو مشکات جلد ثانی حدیث تے آگر نبی علیہ السلام چی سوال لس نخی دا قیامت خود لی دی پای سوال لس نخو دا قیامت کے یو نخدا دا چی وَأَطَارْ رَجُلُ امراتہو قیامت نخدا سنا اطار رجل امراتہو سڑے با دخپل خز غلام شی سڑے با غلام شی او اختیار بے دخز سخی دا با قیامت مخی یو بل حدیث واورے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمائی اذا کان امراؤکم شرارکم واغنیاءکم بخلاکم وامورکم الى نسائکم فبطن الارض خیر لکم من زارها دری سیدہ چی اگر مسلمان دا غیرت خلاف تھی یو دا غی نسا اذا کان امراؤکم شرارکم تاسبان اقتدار والنا کار راشی بیدین راشی بدکار و بد عمل راشی ظالمان فسادیان راشی اور استاسو مشران چلے بخیلان شی مال پا غرباو باندی او پا صحیح مصرف باندی نہ خرچ کی اخپل او دا پردی حقوق نہ پیجنی درم خبرہ وَأُمُورَكُمْ مِلَا نِسَائِكُمْ ستاس اختیارات ستاسو خودو تلارشی نفبطن الارض خیر لکم من زارها مسلمانانو بیا تاز پار ستاسو دا جن مرگ بہتر دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیکن چی خبر دا سے راشی بیا باز خلقوی دا حدیث 200 کال دے نبی نرستو لکل شوی دی دا سنگا حجت دی ستا اسنے تعلیم ستا اسنے چتزان تعلیم جوڑ کے آ حجت تے او دا نبی حدیث حجت نہ دے او دا خوب علا پتہ لگی چی دا نبی حدیث منگ ترسیدل سنگ دی آج چاہتا پتوی انشاءاللہ بیا بغا دا سے خبری نہ کی لیکن سر عرض دا دے چل اللہ پاک دا پوی توفیق نصیب کی وآخر الدعوہ